ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى نن الحمد لله زمن کو جون کی اوزل بیا دا اللہ رب العالمین لاک لاک شکر ادا کو بے شمار شکرون دا اللہ ادا کو چې زمن په زندگی کې بیا دا رمضان المبارک دا بهترین دا رحمتونو او برکتونو او د جهنم د اور نه د ازادی دو دا میاش د را وستلا الله سبحانه و تعالی دی هغه تمام فضیلتونه من تاسو ترا نصیب کی چې کوم خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی زما محترم ورونو هغه ناشنا میاش چې د دین غیر د بل میاش تینوم الله په قران کې نه دی ذکر کړی شهر رمضان الذی انزل فیه القران دی کې هغه مبارک شپه چې پاغي کې عبادت د زر میاشتو چې سړی د شپې را پاسی زر میاشتې عبادت وکي د دې یو شپې عبادت تی غورو دا په هغه اخیری عشره او هغه اخیری شپو کې دا یو شپه وا لیلۃ القدر چې الله سبحانه و تعالی په هغه لسو شپو قسم کړی دی والفجر ولیال عشر الله فرمای د سار په ټیم مې د قسمی او په دې لسو شپو مې د قسم وی دا د دې فضیلت د وجنا چې دا ډیر عظیم شپې دی امام ابن الجوزی رحمت الله علیه فرمای ک الله تعالی قبرستان والاو ته اعلان وکي چې مقبره والاو ز پتا سو کې یو کس را ژوندې کوم دی دنیا ته را ولم خو کم یو عمل ارمان کوي چې ز تاسو لداغي چانس درکم او په هغه موقع کې مرا ژوندې کم وې دا مړې به وې یا الله یو ورځ غواړم خو د رمضان ورځ غواړم د رمضان یو ورځ را لراکه زندگی الله چې پدې کې ایستا عبادت او استاد بندګۍ هغه خوندو هغه لذت او هغه انتهایی اجرونه او ثوابونه چې دا په بل میاش کې نو نوې دا مړې دا به تی وې د رمضان دا ورځ غواړي نن الله سبحانه و تعالی هغه مقام تاسو ترا کړه ډیر داسې ملګری زمنګ رشتہ دار دوستان گاونډیان د مسجد ملګری چې هغه تیر اختر کې مونږ سره وو سکال هغه زمونږ سره نشته دی هغه روح الامین کاکا چې زمونږ د دې عیدګاه خدمت به کوو او بغیر د وینانه به خپل گاډی راوسته هغه د لاس گاډی او د مسجد مخې ته به ودرو او دا پړونه به پکې را چلول هغه ټول شپه په رمضان کې زمونږ په مسجد کې قران تناستو هغه د الله ساده بنده هغه نن زمونږ سره نشته دی او بیګا ټول ملګرو دا هغه تذکرې کولې دا هغه خدمات دا هغه غنیکیانی هغه پاتې شو زما محترم ورونو په کار د منګم داس یو زندگی اختیار کو سبا منګ نه یو او زمنګ یو نیکی خلق یاد کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای مؤمن چې کله دنیا نه لاړ شي او د یو نیکی دا نور مؤمنان ژوندۍ ذکر کوي دا د الله په دربار کې گواہی وي او دا گواہی الله قبلای ځکه انتم شهدا الله فی الارض په دې ځمکه کې تاسو مؤمنان د الله گواهان یی الله سبحانه و تعالی تاسو گواہی د دې میت په حق قبلای او داغه په دې باندې بخنه کیږي زما محترم ورونو یو بل اهمه خبره چې کوم په دې موقع کې هغه دا دا د امون چې سنا سمات ګډ اعمال وکړه اول خو الله ته وایو زاریک او ربا دا اعمال زمون قبول کب خپل دربار کې زما محترم ورونو اسینا خاص کر دي خپل نوجوانان ورونو توایم چې په دې لاس کې دا ټچ موبایل نیولې دي او دا اختر په چکرو بوزي الله مکا الله مکا دا کوم خوارم چې وکړل یو میاش او دا د نیکو دا بلډینګونه مودرول دا په خپل لاس وران نه کوي دا د دې موبایل په غلطو غانو او په فحش تصویرونو شیر کولو خپل نیکي تباو برباد نه کوي زما محترم ورونو
آبادی جوڑے دل دیر ٹیم غواڑی دیر پطریقہ جوڑی گی دیر پگران جوڑی گی انجینئر داغی نقشہ چاہی او پاگی بان دیر خواری کی گی خوچ کل آبادی ارانی گی دیر پبی دردی ارانی گی پبی ترتیبی ارانی گی او دیر زر ارانی گی نو اسے نچ دا سناس آبادیم دنی کو عمالو کڑی دا دا چرت برباد نکو کم ملگری چی پچا کرو زی چرت دا جمعی منز او پینز وقت منز در نخراب نشی آگا دا قرآن سرم چی پا رمضان کی زان عدد کرو باقی پا دی یول سمیاشتو کی تی زان نابلد نکی دا قرآن نا او مغشان خپل تعلق دا قرآن سر برقرار ساتا ایز ما محترم رونو واللہ دا دا برکتون کتاب دے واللہ العظیم دا دا رحمتون کتاب دے کمون غوارو چی زمان پا کورونو کی زمان پا مال کی زمان پا اولاد کی برکات راشی دا قرآن تلاوت دا پا کورونو کی مپریگ دے او پا کم مسجد کی چی دا قرآن درس کی گی دا آغا مجلس نزان ممحروم ہوئی دا قرآن درسونو تکینے چی دا جون پا برکاتو باندی پویشی زمان محترم رونو او بل دا نیکی علامت سدے چی او سڑی تا دا پتولگی چی زمان دا رمضان یا زمان دا حج یا زمان دا عمرہ یا زمان دا فلانے عمل دا قبول شوے دے دا دیبا کم اثرات یا اثرات چی دا غین دا انسان معلوم کی چی را دا زمان عمل با اللہ قبول کردے وی دا دی قبل دو اثر وی دا دے چی کل دا نیکی تا وکڑا دی پسی تا نور نیکی آنے کے مزید دا نا چی سنگ دا دی نیکی موقع ختم شو بتا گناہونو شروع کرو نافرمانی نے شروع کڑی او دا اللہ رب العالمین پا منکراتو بانی دی شروع وکڑا نعوذ باللہ اللہ دینی کی دا بیر دی دلیلی جدا مخ کی عمل بانی دی اسی زان سترڑے کڑی قبول شوی ندی دا نیک عمل کمال دا دے دا تا دا بلی نیکی پا دروازہ ورن نباسی دا یاد ساتا زکا منگ تا خوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث ویلیو چی او گو رئی یو دروازہ دا رمضان بند شوا خوبا دی شوال کی چی دا نند شوال اول تاریخ دے پا دی که بلا دروازہ کلاویگی چی اغا شپک نفلی روجی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال کان کسیام الدہر چاچی دا رمضان روجی ونی ولی کم مومن او بیا اور پسی پدی شوال کے شپگ روجی نوری ونی سی دا کتن پر لپسی نی سی ام جائز دا او کمینز کے پکی ناغا کے دو ورزی دری ورزی ام جائز دا خوچ ردی میشت اخیر پور استا شپگ روجی پورشی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زیر امن لرا کئی وی دا ردی مومن پا عمل نام کی دا سی ولی کلیشی لکدا شو طول مر رو جائی کپدی کال تالا مرگ راغے ستا پا عمل نام کی با سو مدہر لکلے شوی دا طول عمر روجی با لکلے شوی زما محترم ورونو دا سمر لوی فضیلت دے چہ دین منگو تاسو اغزان محروم نکو او بل یو خبرہ چہ دا ډیر اهم دا اغه دا زما محترم ورونو دا اختر روز دا خوشالی ورز دا کم انسان چې دا غو په کور کې مړ شوی دی دا غي میاش شوی دا دو میاشتې شوی شل ورځې شوی دی دا غمونه مرا تازه کوي زمون پښتنو کې دا یو بد رواج دی مړ به شوی د مړی کور ته ور رواني و یره دا دی مړی اول اختر دی او هغه باندې هغه د اختر روزم په غم کې زما محترم ورونو دا ګوره یو رسم دی دا یو رواج دی دا یو بدعت دی دا ختم کړي دا د خوشحالی ورځ ده غمونه تازه کول په اسلام کې نشته نبی کریم صلی الله علیہ وسلم منتا فرمائی لی دی چی غم با صرف دری ورزی کے پس الورم ورز بم بے غم نرا تازہ کے البتا اگا زنانا چی خاون دی مل چی صرف دا خاون دم رلوی حق دے چی دا زنانا با سلور میاش دی او لس ورزی مکمل پا کور کے ناس تی دی خاون پا کور کے با عیدت تی رئی ڈول با نکی سنگار با نکی کور نبا باہر نوزی کن دیری مجبوری نا چرتا لام للا واپس پشپرا رسائی او دا با ڈول او سنگار نکی دا با دی خپل خاون پا کور کی دا عیدت تیری صرف پخاون مانی دونا غم را غلی دا خزی دا پارا چی آغا سلور میشت اللہ سرزی دے او یا که حملی و ماشومی و نو چی سو پوری دا ماشوم پیدا شوی نی تر آغا پوری و دا زنانا دا قشان تا دا غم تیری چی سو پوری دا ماشوم زیگی دلی نی زمان محترم ورونو نور دا غمون مرا تازه کوی پدی ادیرو کی پدی مقبرو کی زمان دا خوین دی دا اختر پور سار کرا خوشی شوی سڑی مور سرائی او یو رسم و بل رسم و دا قبرونو سر دا کم معامله کی زما محترم ورونو دا ناروا کار دے دا دین توبه وباسی دین دا خوین دی زمون مسلمانانی خوین دی دی پا خبر پویگی او پا خبر عملم کئی خوچا پویا کڑی ندی پویا کئی دا مسئلہ ورطا بیانا کئی چی دوی نور دا دی عادت نمنشی او دا دو گناہ کار دے پا دیو رزبانی پا مقبرو پا قبرونو باندی گرزیدل بلا یو ضروری او اهم مسئلہ چا غز بیانو مودی پس یو خبر آخری بیا بلکو یو مسئلہ غد رؤیت دا رؤیت من میاش لیدل
زمان پا دی ملک کی دا بدقسمتینا ارکال دا دا میاشت مسئلہ دا دا تنازیخ کار کی گی سکالم ناشنا کار بیگا دا وشو چی دا دوم رشاد تونم تیر شو دا دی باوجود گور سرکاری ستبانی دو اختر شو دل تا صوبائی حکومت بیگا اعلان اکڑلو سرکاری کمیٹی پا ستبانی او زونل چکم کمیٹی دا قاسم علی خان دا مسجد اغیو میں اعلان اکڑلو د حکومت او د دوی اتفاق په دې صبح کې راغې خو مرکز ورسره اتفاق ونه کړ ما بیگا الحمدلله د داسې خپل یو ملګری او عالم نه چې د سرکاري کمیټې ممبر دی تاسو به پیژنې شیخ عبدالبصیر مدنی صاحب زمونږ د شیخ القرآن زمونږ د استاد علامه سید عبدالسلام رحمت الله علیه بچی دی هغه په دې سرکاري کمیټې کې دی زمونږ د اهل حدیثو له طرف نه هغه بیگا ما ته دا ویلي چې مونږ ته د مختلفو ضلعونو تقریبا یوی شهادتون را ورسید او نور را روانو خو منگوی مرکزی کمیٹی تویلو چه تاسو لا اجلاس مختموی زمنگا دو سبی بازی علاقی دیری لری دی اطلاعات نا وقت پوری را روانی لحاظا من تاسو تا گواهی ندر کو او اعلان وکی دو مرکز دو طرف نا اسلام آباد نم اعلان وکی خو آغا صاحبانو باندی دوم رتا دیو او غیبان شاطن دا چا پریشر دی او دا آغا خلق دی چا آغا دا توحید دشمنان دی صفاق و گونو باندی واوری او ننز آغا چا تم ویم چا آغا وی دو حکومت سر با اختر کو نن تا دا کم حکومت سر اختر کے نن تا دا کم حاکم سر اختر کے حاکم خود انن اختر ننے کڑے ستا حاکم خود پا اسلام آباد کے ناستے دے آغا خود لگیا دے چرتا با سبا اختر مناوی ستا دل تا وزیر اعلی صاحب سرکاری ستا باندی اعلان اکڑو وستا دا دی حاکم تابیداری کے کدا آغا حاکم تابیداری کے دا یو تنازا او یو لانجے جوڑا کڑی دا دی وجنا الحمدللہ پا دی منگ بار بار تجربہ کڑی دا او اس دیر مسلمانان پا دی پویا شوی دی چی پاکا کاتا دا دا پاکا دا لانجین صفا کاتا چی خبر دی چی پا سعودی کی میاش ولی دلشوا دا نرغن دی ورسر روجو نیسا چی خبر دی چی میاش دا اختر ولی دلشوا دا نرغن دی ورسر اختر کوا زکا تاسو وقتل اول روجو ورسر دی خلکو نیولی وا تاسو نه تاسو نیولی وا سعودی سره ولا روجا نه و نیولی مونږ نیولی وا او نن وسره اختر کوي لګیا دی قاسم علی خان مسجد والا تم منګه درخواست کو جناب تاسو په هغه ورځ د مرکز سره ملګرتیا وکړله په هغه شپه تاسو کمیټه کې نه ناوله په کوم شپه چې په سعودي کې کمیټه کې ناستا نور کل بس تاسو د غیر رؤیت برابرې ده عجیبه خبره ده دا چې د روجې میاشتې وسره یو ځای نه لیدل کیږي او د اختر میاشتې وسره لیدل کیږي اب یو اختلاف دے دا مطالعو التا جدا مطلع دا او دلتا جدا مطلع دا دا سنگا مطلع دا چیز ما پا کے پی کے کم میاش کارشو پا سعودی کم کارشو دا شلزل پا کراتو پا مراتو دا شوی چی دلتا میاش لی دلے شوی دا او پا سعودی کم میاش لی دلے شوی دا خدا لانجا دلتا منگا جوڑا کڑی دا دا دی لانجینا دا دی مصیبتونو نا نور زان خلاص کی زما محترم ورونو کدا خپل عبادت غم در سرای زکدا وړه خبره نه ده بیگاما د پنجاب علما او تا تقریبا سکم نه من ټکلیپ کړه ما سره رابطی کولی چې دا تاسو د کی پی کی ګورنمنت څنګه اعلان کو دا اختر او تاسو په کم دلیل سبا اختر دی ما ورته دا ټول داستان ویلو ما دار دغه صاحب نه تپوسو کوي چې د کی پی کی په دوره راغله دا زمنګ موجوده نه وی چیرمن مونږ خو مخکې دا قبل نه سر تکو مفتی منیب الرحمن صاحب نه چې هغه دا کمیټي سو کال متنازعه جوړه کړې و د پښتنو شهادت به نه خسته چې د پښتنو ټلیفون نه بشتا شو ټلیفون به بند کړلو اجلاس به برخاست کړو پابسید او په تخصید نو ما خود ته زمنګ شیخ عبدالحمید رحمتي رحم الله چې شهید شوو دا موجوده چې کم زمنګ د هلال کمیټي چیئرمین دی مرکزی مولانا عبدالخبیر آزاد سے دا تعزیت لرا غلو او پاغ ملاقات کی ورته ما دا ویلی چې جیز تانه یو درمندانه درخواست کوما چې تاسو ته الله دا منصب در کړی دی د مخکنی مفتی سے پشان دا منصب دی مو متنازع کوا دا درغه دا مجلس دی زر مبر خاص کوا کم از کم سازی مداری جوړیږي چې د شپې 11 بجې پوری تکینی او شهادتونه واخلی زمونږ د کی پی کی گواهینی واخلی اغه زړه تعصب رویه بنه کې او د قاسم علی خان والا سره د رابطه برقرار ساته دا لنج خپل مینس کې مکه وای زمای شکریا ادا کړه او ما ته ویل چې مولانا صاحب توحیدی صاحب ډیره خسته مشوره دی راکړه او ان شاء الله موږ هم د قشان تکو زمنګ د قاسم علی خان والا سره رابطه او دلته چې کوم زمنګ زونل کمیټي د اغي سره هم زمنګ رابطه خو
بیگا بازی کسانو چی آغا دلتا چی کم کمیٹی دا آگوی تا معلوم دی ویغی ورتل چی اجلاس خوندوا ختم وخشا با کی پی کے شہادتون تا انتظار مکوا آغا زلو رویہ بیا روانا دا آغا زال داستانون نلگی لگی دے بیا تکراری گی عجیب خبر دا فدی وجہ ز دا کی پی کے وزیر اعلی سیب تا خراج تحسین پیش کو زدہ چا پا پارٹے کی نیم یو دا خبر کلا ہوا ہو رہی سیاسی پارٹے کی دیکھ چانے خدا خراجی تحسین اور تا پیش کوم چھ بیگا وزیر اعلیٰ صرف سرکاری کمیٹی چھ کم زمان زون حل دا دی سبی اگی سر رابطہ کردی دا اور تیویلی چھ شہادتو نر آغلی دی دا نرغن دی دا اختر اعلانو کئی زبردست کار اکڑے دے منگر تا خراجی تحسین پیش کو بل چکم زمنگا وفاقی وزیر دے مذہبی امور وست چکم مقرر شوے آغم بیگا کمیٹائی تا کم چی زونل کمیٹائی دا آغی تیم آغم رابطہ کڑے وا آغم ارتویلی چی تاستا گواہین راغلی بلکل ساسو غالا بندی کی چی اعلانو نکی اعلانو کئی آغا صاحبانو پسی ام دیکھ پلو مارگرو ٹیلیفونو نکو اللہ آغی ٹیلیفونو نبندو اجلاسی برخاست کرو ساڑھے آٹھ بجے اگوی پاسی دلی ادھو مرتا دیو اپے دس رزمہ استاد اختر غم دے دس رزمہ استاد روجی غم دے دا سیاسی خبری دی دی کہ نورستو نور آگا خبری دی چیزی اس پر دی مجلس کے نشم کوالے آخری خبر ابلا کو دیرا دا درد خبر وقتی میرا تا قیصہ ختم کرا زمنگا سمر سیاسی پارٹو کچھ مرگری دی پور زمان مسلمانان دی ہری سیاسی پارٹائی والا الحمدللہ ما پسی منس کئی اور پا دے مجلس کی مم ٹول ناس دی منگا ٹول قابل قدر گرنو منگ دا یو سیاسی لیڈر دا یو سیاسی مشر نبی زتی کو نیس پکاوے کو خو حق تا حق وایو باطل تا باطل وایو ابلا اور اسی مسجد نبوی کی کم واقعی را غلی دا واللہ العظیم ٹول قوم او ٹول امت مسلمہ پا دی درد مند دے دا نبی علیہ السلام دا مسجد گستاخی شوی دا کمو خلکو چی پا مسجد کے ناری والی دی چغی والی دی اگر ویڈیو خماول نو قتلی خروس تو بے بازی مرگر ما تراولے گلا چغی کے با قیدہ دا مسجد نبوی اگا چتری خکاری او آغزے کے لگیا دے ناری والے کی گی زما محترم ورنو زمان با دا چا دا یو سیاسی پارٹی سر تعلقی دا چا با دا بلی سیاسی پارٹی سر تعلقی خدا سیاسی اختلافات با جماعتونو تا مسجدونو تا عیدگاونو تا او دا غرنگ جنازگاونو تا نرولو یاد سات دا عبادت خانی دینا پاکی و ساتی یو قصہ در تکوم حجاج بن یوسف ایرلوی ظالم تیر شوید یو زلی زمان دا امت مور دا نبی علیہ السلام طول نخوگا بی بی ام المومینین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ یو حدیث بیانی حدیث دا بیان کر خپل خوری تے بیان کر و یرا نبی علیہ السلام یو ارمان کرے او ما تیویلی عائشی کدا سا قوم نوے نوے مومین نوے چو سوس اسلام در آغلے دے نظما زلکی دا ارادہ وا چی دا کعبہ ورانکم ذکر دا کعبہ دا مکی مشرکانو جوڑا کرے وا او دا حتیم چی کم گوری تاسو دا گول زے دا اصل کی دا کعبی سوا خو مشرکانو سر فنڈ کم شو نو دا زیت پاتی کرے دے بہر دا ابراہیم علیہ السلام چی کم کعبہ وا اگی کی دا حتیم ہم گیرو او دروازی دووی او زمکی سلگی دلے وی اس پکی دروازہ یو دا او زمکی نوچتا دا نبی علیہ السلام یو سو ارمانو نو اے عائشی ارمان می دے کچرتا داستا قوم بے نمتنفر کی دے اس پہ ویلی جدا پیغمبر پہ کعبہ کیم گوتے ہوئی نمان دے سی کول چدا کعبی دا دروازہ میں رکھ کاتا کولا حتیم میں بکی گی رہو او دروازی میں دو کولی چی پدی یو دروازہ خلق کعبی تا ننواتے او پدی بلا تیرا واتے خو یار گوتے زکا نوار وڑما چو اس پہ دا خلق بلوشی او وی بیارا پیر دا پیغمبر پہ عرصے کی کار لری نبی علیہ السلام سمرے احتیاط رو خروس تو زمانہ کی خوب اید اسلام غلبہ راغا و مسلمانان خو نبی پاتی نشو زالو نو دو عبداللہ ابن زبیر حکومتو پا مکہ کی خلافتی ہو اگر چی دا حدیث ہوا ورے دا ویلی زد نبی علیہ السلام زمانہ کی خلق نبی مسلمانانو اس خو زالو مسلمانان دی دا حدیث ورطویم او دا کعب زورانوم او دا نبی علیہ السلام ارمان پورا کوم او دو دروازی پا کگدم او دا دیزمک سر والا دروازی برابروم او دا حتیم ام پا کرا گیرو خلق راو گوخت بہترین دا زمانی معماران خود چا دا یرین گوتی نوار ولی کعبیلا چا عذاب را باندی رانش عبداللہ ابن زبیر و چت صحابی و غورت الگورا زو خوی سپا دینیت نورانوم چی نوزو باللہ سا گستاخی کوما خوی پا دینیت دا کعبہ شہید کوم چی بیای جوڑو مگا دا نبی علیہ السلام ارمان پورا کوم نو پا خپلا ورغی اگا گٹی مٹی تی اول را لرکلی نو خلق زلور شو او بیای مقا ترتیب بانی واپس دا کعبہ جوڑا کلا چی کم ارمان نبی علیہ السلام کلو دو دروازی کی خودی حتیم پا کراگیر کو آغا دا نبی علیہ السلام ارمان پورا شو
خوچی کلا حجاج پا مکی حملہ وکلا حجاج ابن یوسف پا دی عبداللہ ابن زبیر حملہ وکلا پا دی صحابی اگر دیر صحابہ شہیدان کلیو دیر ظلمونے کلیو یو ظلم اگر دا کلے دے چی پا مکی تے منجنی کنو والا گول دا دا آغا زمانی ٹینکونو او دا لوی لوی کمری بے دا غرب کی کی خودیو پا دی مکی والا بے بمباری کا والا آغا عبداللہ ابن زبیری چی کلا مکہ دی ونی والا حجاج دا عبداللہ ابن زبیری را ونیو او دا کعبی پا خواکی تی سرو والو شہیدی او لاشی ورل زولنک او بیا راولہ کی دبل ظلم ادا وک چاغه کعبہ چاغه د جوړ کړي و د نبی علیہ السلام د ارمان مطابق حجاج ابن یوسف یو سیاسی تعصب په بنیاد چې یو سیاسی اختلاف او هغه کعبه ورانه کړه بیرته او بیرته مقد مشرکین او هغه ترتیب بیرته جوړ کړه کله اوس چې څنګه دا نبی علیہ السلام چې ویل بزګوت نه ورولم په دې کې چې رستو حکومتونه راغه هغه بیا ویل مونږه بیا ورانه او بیا جوړو د نبی علیہ السلام په هغه ارمان مطابق علما اور پسې را پاسلو په آرام کینه خپل حکومتونه هم کوي خپل سیاستونه هم کوي کعبې له نورې ګوتې نه وراوړئ دا سیاستونه هم دلته دي کعبې ته مه راوړئ اوس به یو کس هغه شان جوړه کړي بیا به بل حکومت راشي بیا به ورانه کړي دا څه لوبې هم جوړې کړې تاسو خپل سیاستونه اوس دلته کعبې نه راوړئ پرېږدئ په هماغه طریقه چې نبی علیه السلام ګوتې نه وي وروړئ او عبدالله بن زبیر جوړه کړو بیا حجاج ورانه کړو نورې ګوتې مه وراوړئ غرض مې دا دی اوس ستاسو یو مثال درکړو زما استا یو جنازه ده او مړی په جنازګاه کې پروت دی زموږ ستاسو ټولو خامخا سیاسي تنظیمونو سره وابستګي یا یو سیاسي لیډر به زما استا جنازې له راشي او دا خلک ورپسې چغې جوړې کړي دا زما استا د مړي بی عزتي ده او کنه ده مونږ پښتانه بیا دغه سړی نه ګیله او دښمني او خفګان کو کنه چې بای دا زما مړی دی شرمو زما په جنازه کې چغې والی په دې سړی پسې دا خو زما مړی و زما جنازه پرته وه او تا سیاسي ناری ووالی دلته زما په جنازه کې دا لانجه سره کولی چې څنګه ما او تا په خپل مړی خپکیږو دا د خپل جنازې او د مړی بی عزتي ګڼو الته زمونږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم پروت دی الته زمونږ ابو بکر صدیق رضی الله عنه پروت دی الته عمر فاروق رضی الله عنه پروت دی د نبی علیه السلام پر روزه کې وسره جو الته صحابه کرام براته دي د نبی علیه السلام بیبیان دي امهات المؤمنین صحابه کرام تابعین اتباع التابعین والله دا اوس سکال چې په رمضان کې دا زما اول ځل چې په رمضان کې زه عمرې ته لاړم الله دې قبول کړي ټول مسلمانانو ما هلته ملګرو ته ویلې ما یاره دې مدینه کې ډېر په احتیاط ګرځي او دلته درود په نبی صلی الله علیه وسلم باندې ډېر ډېر وایي ځکه چې موږ دغه خار ته راغلي یو هغه خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ته الله ملائک مقرر کړي دا زموږ درود ورسي چې دا زموږ درود ورورسيږي په رمضان کې او په دې باندې موږ ته د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم په هغه سخت ورځ باندې د قیامت په هغه تکلیفونو کې شفاعت ملاو شي والله د دین غبل غټه غټه بل نشي اخو ډېر یو محترم زیږي اخو هغه حاجی محمد امین صاحب یو شاعر تیر شوی صوفی هغه په یو شعر کې وای وای زړګی سترګې لګو د قدم لار نه ده محبوب په هیڅ قدمونه دومره خوار نه ده دا د مدینې لار ده دا د مدینې کوسی دي دلته ډیر په احتیاط ګرځا دلته ډیر احترام کوا څنګه چې د مکی احترام دی دغه شان د مدینې احترام دی زما محترم ورونو نو کو زمنګا د هرې پارٹی سره اختلافي مکنزل کوي مبد اخلاقی کوي مدا غلط تصویرونه وړوي په دې نیټ کې دا ګنا ده والله دا کبیره ګنا ده چې پردي لیډر تصویر وران کې کله ورله لکۍ جوړه کې کله ورله شکل د زناور کې کله ورله لاندې د ښځو جامې ورواچې کله ور سره د ښځې سره لاس میلاوي دا ګنا ده زما محترم ورونو دې نه ځان وساتي او په دې فیسبوک باندې دا بد اخلاقی نه کوي او زما محترم ورونو یو بل سره مینه محبت ساتي دا حکومتونه دي زیرا زیبا او مونږ دعا کوو الله ته یا الله هغه چاته اقتدار ورکا چې تا ته ګرانی الله یا الله هغه چاته د دې ملک اقتدار په لاس کې ورکا د دې ملک بنیاد په هغه پاک کلمه کې خو دې شوی په لکونو خلکو قربانۍ ورکړې وي او دا ناره به لګېده چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله محمد رسول الله څوک چې د لا اله الا الله وفادار دی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفادار دی یا الله هغه د دې ملک اقتدار په لاس کې ورکا او الله دې ملک اقتدار د امریکای غلامانو له پلاس کې نور کوي دا موږ دعا کوو هغه خلک چې د امریکای غلامانی او د پښو پشان او د چرګي پشان غلي غلي کوي امریکای صدر سره چې خبرې کوي د سی بي غیرت ول دې ملا د حکومتونه نور کوي چې هغه ایجنټان دي د ملک کې دا غي د پاره کار کوي الله دې هغه نر او بهادر انسان له حکومت ورکی چې د امریکای صدر تخپه پخپور واړی او سرګو سرګي ورکی او مخامخ خبرې وسره کوي او د برابرۍ خبرې وسره کوي
زمون غیرتی لیڈر پکار دے، زمون غیرتی حکمران پکار دے، بی غیرت ہم ندی پکار، خو سیاسی اختلافات کی بد اخلاقی مکوئی، صرف دایو نصیحت در تکوم بد اخلاقی مکوئی، اللہ نہ دعا غواڑی چ اللہ رب العالمین پدی ملک مانے داسی حکمرانان راولی چ زمون دا پاکستان دا دی نمنا دا غلامی دا دا ختم شی، سو کوئی دا دی یورپ غلام ملک دے او سو کوئی دا دا امریکی غلام ملک دے، او خپا نشی اخری ولا دا درد خبر کوم، کوسو خپا کے کہ خپا شی خو اخری خبر کوم، پس لو مینه زایگی دا زمون چ موجوده کم وزیر خارجه سی وراغله سبحان الله، زویم دا قیامت غټ علامه ده، نبی علیہ السلام ویلو الکا دسی خلق لو من وزارت خارجه ورکو دسی خلق دا وزیر خارجه جوړی سبحان الله، یو نی تین دیو نتیرا دے، او دا نبی علیہ السلام فرمایلیو صحابہ تبوس کے اللہ نبی دا قیامت علامہ صدا وی علامہ دادا اذا وسد الامر الى غیر اہلی فانتظر الساعة، چکلنا اہلو تا دا حکومت مشرین اقتدارونا او مشرین ملاوی شوی دا ادارو نپویا شا چی قیامت نزدی دا قیامت علامہ، اللہ دی اہل خلق پا منگ راولی، اللہ دی غیرت مند خلق راولی، او اللہ دی آغا خلق راولی چی دی شاعر اللہ احترام کئی، دی مسجدون احترام کئی، او دا اللہ رب العالمین دا دین دا نخو احترام کئی، منگا و تاسو بطول اللہ تزاری کو، او دا آخری بیا درخواست دے، او اللہ تا دعا کو چی دا خپل نیک اعمال مکڑو چی دا زمانگ نزائی نشی، او دا غرنگا بار بار منگا چی پا کمو نیکو اعمالو زان عدد کو چی دا منگ جاریو ساتو، اللہ رب العالمین دی رمضان دا طول عبادات زمنا قبول کی، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا واجعلنا من المتقين، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، يا الله سنجستا نبي صلى الله عليه وسلم فرمایلی ارش په یوم ملک د ملائکون आवाज کوي چې نن شپه الله بندگان د ور نه آزاد کړ، ولله عتقاء من النار، يا الله پاغه بندگانو کې مونږه حساب کا، يا الله زمون د ټول مسلمانانو اصلاح کا، کوم ملک کی چپ مسلمانانو باندې ظلمون روان دی، فلسطین دے، عراق دے، شام دے، برما دا، کشمیر دے، نور کمز افغانستان، نور زین کی ایران چالتا مسلمانان ډیر ظلم پر روان دے، جیلون کی حق پرست علماء پراته دی، الله رب العالمین دی دا ټول او د امریکای او د یهود نصارو په جیلون کی سوک پراته دی، الله رب العالمین دی ټول مؤمنانو مدد وکي، الله رب العالمین دی رها کی، الله سبحانه و تعالی دی په امت مسلمه کې اتحاد او اتفاق پیدا کی، الله رب العالمین دی زمون قران سره مینا زیاته کی، الله دی مونږ د قیامت په ورځ د قران والا په صف کې را پاسي، الله سبحانه و تعالی دی په سخت ګرم ورځ باندې مونږ لا د نبی صلی الله علیه وسلم د لاس مبارکونه د حوض کوثر او بنصیب کی، د نبی صلی الله علیه وسلم شفاعت دی نصیب کی، او یا الله مونږ بیا اقرار کو مونږ نه ګناهونه شوی، مونږ نه لغزه شونه شوی دی، مونږ نه کوتاه نه شوی دی، مونږ د روجی حق نه دی ادا کړی، یا الله مونږ معاف کا چې دې زینه پاسیګو او تاسو مونږ د معافی فیصله کړی، یا اللہ من دور دی جہنم نازاد کا، ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم۔